الله الرحمن الرحيم قل الله ورتوى الله يحييكم ژوند کی تاسو لا ثم يميتكم بیا بمړ کی تاسو ثم يجمعكم بیا بجمع کی تاسو الى يوم القيامت رز د قیامت تا لا ریب فی جنشت شک باغی کی ولكن اکثر الناس لیکن زیاد خلقنا لا يعلمون نپویگی وللہ ملک السماوات اللہ لرا بادشاہی دا اسمانونو والارض او دزمکو دا ویوم تقوم الساعتو او پاغر ازبان دی چکائم بشی قیامت دا یوم ایزن پدغر ازبان دی یخسر المبتلون کارب شتاوان د باطل پرستو وترا وینبا کل امت هر یو امت لرا جاسیتن غون په یو ځای باندې یا نسکور په یو ځای باندې کل امت هر یو ډله هر یو امت تدعا الى کتابها را بللی بشی عمل نامی خپلتا الیوم نندرز تجزونا بدل در کیدل شی تاسو تا ما داغس کنتم تعملون چی وی تاسو عمل کون کی آزا کتابنا دادا من لامز منگا ینتقو علیکم چی بیان بکی پتاسو بانی بالحق پا حق انا کننا نستنسخو یقینا منگا لکو ما غسا کنتم تعملون چوئی تاسو عمل کون کی فاما الذین ارچی دی اغا کسان آمنو چی ایمان روڑ دے وعملو الصالحات او عمل کئی موافق د سنت فیدخلهم دن بکی دی لرا ربهم رب دی فی رحمتی پر رحمت خپل کے ذالک هو الفوز المبین دا د کامیابی ښکارا واما الذین کفروا ارچ هغه کسان دي چې کفر کړی دی او بوی الله فتا افلم تکن تتلا افلم تکن آیا نوی تاسو آیاتی تتلا علیکم آیاتونه زما بلستل شو په تاسو باندې فاستکبرتم نو تکبر کو تاسو وکنتم قوما مجرمین او ای تاسو یو قوم مجرمان